السلام علیکم داس کا تایسو سمودینا جی گل دکان دا پتا جوړی شه د چار قسم بیٹری ملا وی ریموبلل ټیرونه میرونا فلټر اسله کار قسم مثال گاډو ماډو والا چ قسم ما ملا وی ری او فهمو دا یو ملګری نه پتا کو یا د چر چر اخیری سره شامل ګره څنګه چاله دا مرغه دکان دا پانچر سامان دی پچی ټیرونا خچری ګاډ موبایل بدلو بیټری اخکو بیټری کومه موبایل سره کی سم موبایل دی سره بیټری کومه کومه دی بیټری یو دا 15 په لیټو ولې دی فونیکس او جی اس جی اس تی هغه دی کنه ایکسایډ دا بیټری دی سره کنه اچھا اون ریټ یې نو رنگ اپ بنو زیمه واره به دا اچھا مناسب ته غدا دا مشترار قسم تیر دا پنسر پنسر تیر سو پنتر ولن جنشن دا تیر ندی مشترا اچھا سرویس کنا ار قسم شا لگا دی دکان چی ملا ویری بنو دا غر سیش بند بیا ریٹ آسان سو بیٹو ای جیس پی چو ملا ویری گیارا پلیٹو ای جیس 12000 روپای اچھا 12000 روپای شا دا دو سپا ایک سپا ایک سپا جتر بیٹو ای تو پچیس ہزار روپئے بس دا ټوپان ریټونه دی پنځر منځر ته خپل لګاو کنه خپل لګاو عوام او پروګرام چارج مارو پروګرام شته سره دی پروګرام یا دی مو کړه تا جوړ چې هغه خالص مارکیټ چې اچھا ٹھیک سمو دینا جی ګل دکان شاګردان دی کنه اچھا اچھا ماشاء الله سره بس موږ ورته تاسو کا تاسو ار قسم بیټری ملاوی ری موبایل سل ټیرونه سل موټر سیکلان ول پنچر منچر وا ما وار شای دو دلته ور کوي مشه دای شو کې مين دای سره شپ مناسب ریټ باندې صدا د کتا سو سین ان شاء الله هر قسم ا بیٹری کوم کوم بیٹری دی دا سعودي موبایل سل واس ول ګور شای ملای وی دلته دا شه ته چې فرا راوړای شو ټیک پروگرام میں دو رہا ہے یا تین کلو بھی لیکن ہر شاید چار مشین دا ہر قسم پروگرام دو سال تک کی جی اب بولے جو اجازت رکھو اللہ پامان